बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उमर په دې لیکچر کې ایکسرسایز 4.7 کوېسچن نمبر 5 سٹارټ کوم. x ویلیو موږ لرا کړی دا معلومول د x + 1 اور x معلومول دی x² + 1 اور x معلومول دی. ټیک شو، دا ډېر آسان کوېسچن دی. کوېسچن لیکو نو بیا سلیوشن طرف ته راځو. کوېسچن نمبر 5 x ویلیو یې موږ لرا کړی دا √5 + 2 معلومول دی x + 1 اور x دا معلومول دی او x² + 1 اور x² دا معلومول دی. سلیوشن سٹارټ کو. x مونږ سره د دې برابر دی √5 + 2 دا به مونږ اوس الټه کو، دا به 1 اور x شي، نو دا به الټه شي، دا به مونږ سره شي 5 √5 + 2. ځکه چې x + 1 اور x معلومو نو مونږ له ضروري دی چې مونږ 1 اور x پهله معلوم کو. نو 1 اور x دا الټه شو، 1 اور x دا الټه شو. اوس دا چې دی دا به زه د ملټیپلایم کومه په √5 - 2 او √5 - 2 ملټیپلای به کوم او ډیوای به کوم، دا کټ کېږي څه فرق پې نه پروزي، همدا تېنه واپس راځي. نو برابر دا به 1 او دا به ملټیپلای شي او دا ملټیپلای شي، نو برابر راشي √5 - 2 او دا a + b ده او a - b ده، نو دا √5 سکویر شو او -2 سکویر شو. نو دې نه به مونږ سره راشي √5 - 2 او لاندې دا 2 انډر به کټ شي، نو 5 به پاتې شي او دلته 4 پاتې شي. نو 1 اور x به مونږ سره راشي √5 - 2 دا به راشي. اوس x + 1 اور x معلومو. x ویلیو مونږ سره دا ده، ټیک شو، √5 + 2 دا د x ویلیو ده، دا پلس ولګېده او 1 اور x ویلیو دا ده √5 - 2. نو ګوره دا دا +2 او -2 به کینسل شي، دلته به پاتې شي دا به 8 شي √5. نو دې میګنیچیوډ به جمع شي، دا به شي دا به 2 شي. صحیح شو، دا x + 1 اور x مونږ سره راغی. اوس دغه معلومول دی دا x² + 1 اور x² معلومول دی. نو x² + 1 اور x² معلومو. نو x ویلیو مونږ سره ده 5 + 2 چونکه x² دی نو دې به سکویر شي، بیا پلس 1 اور x ویلیو مونږ سره څه ده √5 - 2 دا د 1 اور x ویلیو ده، چونکه دا سکویر دی نو په دې سکویر ولګېدو. ټیک شو. نو دا به اوس مونږه کولو کو. نو دا a + b هول سکویر ده، دا به √5 سکویر شي پلس د 2 سکویر به شي او پلس 2ab به شي. نو ab څه شو √5 او دا شو 2. بیا به اوس دا کولو کو، a - b هول سکویر فارموله ده، نو √5 سکویر a سکویر پلس 2 سکویر او -2 √5 او 2. ټیک شو، دا سکویر سکویر کټ شو، 5 به راشي پلس 2 2s are 4 شو. ټیک شو. او دا 2 او دا 2 به ملټیپلای شي، نو 4 √5 به راشي او دا به 4 √5 راځي، نو دا 4 √5 په دې 4 √5 سره کټ کېږي. ټیک شو، دا کټ شو. دا 2 او دا √5 چې دی دا انډر او دا 2 به کټ شي، دې نه به 5 راشي او پلس 2 2s are 4 به راشي. 5 + 10 او پلس دې نه به څه راشي، دې نه به 18 راشي. نو دې انسر شو. صحیح ده، x² + 1 اور x² = 18. دا کوېسچن دلته کې
ختم شو. دغه شانتې دې کې بل کوېسچن 6 هم دغه شانتې دی، 7 هم دغه شانتې دی، ټیک شو. 8 9 او 10 دا ټول دغه شانتې کې دي، یو شانتې کوېسچن یې. نو دې کې به مونږ اوس 9 نمبر کوېسچن وکړو، ټیک شو. دا نور به سټوډنټس ته پرېږدو. صرف هغې کې x پلس 1 اور x و، دې کې x ماینس 1 اور x دی، صحیح ده، صرف ماینس دی، نور ټول پروسیجر هماغه دی. دا 9 نمبر کوېسچن به دې کې مونږ وکړو. کوېسچن نمبر 9 به ولیکو. x مونږ سره برابر دی انډر روټ 10 پلس 3 او معلومول دی x ماینس 1 اور x، دا معلومول دی، او x سکویر پلس 1 اور x سکویر دا معلومول دی. x یې راکړی نو 1 اور x به مونږ معلوم کو، دا به سمپل تشي 1 اور x شو، دا به 1 ډیوایډ بای انډر روټ 10 پلس 3 شي. اوس دا به مونږه ملټیپلایم کو ډیوایډ هم کو په سمان دی انډر روټ 10 ماینس 3 چې دلته پلس یې دلته ماینس هلی چې a پلس b او a ماینس b فارمولې ته جوړ شي، ټیک شو. دا ورسره مونږ ملټیپلای کو، دا کټ کېږي او بلکې واپس دا خپله راځي، څه فرق پرې نه پروځي. نو دا به اوس مونږ سره راشي انډر روټ 10 ماینس 3 او دا دی a پلس b او a ماینس b، ټیک شو. نو دا شو انډر روټ 10 سکویر ماینس 3 سکویر، دې نه به راشي انډر روټ 10 ماینس 3، دا انډر روټ او دا سکویر دا کټ شي، نو 10 او 3 3 are 9، نو دې نه راغی انډر روټ 10 ماینس 3 انډر روټ 10 ماینس 3 ته راغی. نو 1 اور x موږ سره برابر شو انډر روټ 10 ماینس 3، صحیح شو. اوس معلومه مونږه x ماینس 1 اور x، نو x ماینس 1 اور x ویلیوز به پټ کو. د x ویلیو مونږ سره انډر روټ 10 پلس 3 ده، ماینس ولګېدو، او 1 اور x ویلیو مونږ سره دا ده انډر روټ 10 او ماینس 3، دا ده 1 اور x ویلیو ده. نو دا به مونږ سره برابر شي انډر روټ 10 پلس 3، دا ماینس به ملټیپلای شي دېرش، نو انډر روټ 10 او ماینس ماینس پلس 3، نو دا انډر روټ 10 او دا انډر روټ 10 به کینسل شي ځکه دا یو ماینس یو پلس دی، دې نه به سمپل پاتې 3 پلس 3 نه 6 ویلیو به راشي د x ماینس 1 اور x. اوس معلومو x سکویر ماینس 1 اور پلس x سکویر 1 اور x سکویر دا معلومو. نو x ویلیو مونږ سره ده انډر روټ 10 پلس 3، چونکه x سکویر دی نو دلته به سکویر والو، بیا پلس 1 اور x مونږ سره 1 اور x ویلیو مونږ سره څه ده انډر روټ 10 ماینس 3، نو 1 اور x سکویر دی نو د دې به سکویر والو، صحیح ده، دا به سکویر شي. 1 اور x ویلیو مونږ سره دا ده، نو چې 1 اور x سکویر لګو نو بوت سایډ ته سکویر والو، نو 1 خو چې سکویر واخیستې 1 راځي او د دې 1 اور x سکویر وشي او د دې باندې سکویر ولګي داسې. اوس به دا اوپن کو، صحیح ده، a پلس b هول سکویر فارموله ده، نو انډر روټ 10 سکویر پلس 3 سکویر پلس 2ab وي، نو a مونږ سره انډر روټ 10 شو ملټیپلای او b مونږ سره 3 دی، دا یو فارموله کولو شو، بیا دا پلس ولګېدو. اوس به دا انډر روټ a ماینس b هول سکویر فارموله ده، نو دا به شي انډر روټ 10 سکویر پلس 3 سکویر ماینس 2ab وي، صحیح ده، ماینس فارموله کې a ماینس b هول سکویر برابر دی د a سکویر ماینس b پلس b سکویر ماینس 2ab، ماینس 2 شو، a پکې انډر روټ 10 دی او b پکې 3 دی. اوس تاسو وګورئ دا او دا خپلو کې کینسل کېږي او پلس دی او ماینس دی،
دا انډر روټ او دا سکویر دا ختم شو دې نه 10 راغی پلس 3 3 زار 9 شو پلس دا انډر روټ او سکویر کټ شي نو دې نه 10 راشي او پلس 3 3 زار 9 شو دا 20 شو 9 9 18 دې نه به راشي I think 38 دا کوېسچن دلته کې ختم شو بل لاست کوېسچن دی پکې هغه ایکس سکویر پلس ایکس 4 پلس 1 اوور ایکس 4 معلومول دي نو دې به اول ایکس پلس 1 اوور ایکس معلوم کو بیا به د هغې چې دی نو سکویر واخیستی شي داسې سکویر ویلو صحیح ده داسې سکویر ویلو نو بیا به دوباره د هغې ایکس 4 سکویر به بیا واخیستی شي یا ډایرکټ په ایکس 4 پلس 1 اوور ایکس 4 والو د هغې صحیح ده دغه کوېسچن به سټوډنټس په خپلو کې دا ایکسرسایز ختم شو دلته کې